الظالمين والصلاة والسلام على سيد الرسل وأفضل الرسل وأجمل الرسل وأجود الرسل وأزهد الرسل وأعبد الرسل وخاتم النبيين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وأذن في الناس بالحج ياتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حج ولم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خذوا عني مناسككم لعلي لا أراكم بعد عامي هذا، أو كما قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. درود شريف اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم. سلیرشتم تاریخ د شوال المکرم سوار لسوا 15 هجری د الله په فیصلو د الله کور ته د الله د عبادت په غرض باندې راغلیو. په دې ورځو کې با استطاعتا خوش نصیبا مسلمانان د یو عظیمی فریضی ادا کولو په تیاری کې لګیاوی. آغا عظیمہ فریضہ آغا د اللہ کور تتلل د پارا د ادا کولو د مناسکو د حج. چې د الله کور ته لاړ شي حجو کی
پلغاڑا آزاد کی حج د اسلام پا پنزو ارکانو بناگانو کی یو اہم رکن او بنا دا او دا حج یو داسې عمل لے چی زمان جاہلیت کے کافرانو هم دا اللہ دا کور حج بکولو او حدیث کی راضی دا اللہ حبیب فرمائلیو چی سمر انبیاء کرام دی نو ہر یو پیغمبر دا اللہ دا کور دی طواف لدلتا راغلے دے دا اللہ حبیب کلچ حج کولو چاگے تا حجت الاسلام و حجت الوداع یا وداع ورتوی دا اللہ حبیب فرمائل خذو عنی مناسککم تاسو مانا دا عبادت طریقے ازدکئی مانا دا حج طریقہ ازدکئی دا حج طریقہ ازدکئی یعنی دا مسئلہ دا اری و عمل چاگا دا پیغمبر پا طریقہ وی آغا با دا انسان نا دا اللہ پا دلبار کی قبلیگی کلا دا اللہ پیغمبر وی سولو کما رأیتمونی اسولی منس کوئی داسی لکا چی ماوی نیز سنگا کو مکنا حج داسی ہو که لکا زکوم قربانی داسی کوئی لکا زکوم روجہ داسی نیوئی لکا زنی سما اے بیت الخلا دا باتروم بیت الخلا دا دا پیغمبر پا طریقہ لاڑے نو ثواب ملاو شو خانہ کعبہ بیت اللہ دا او دا پیغمبر پا طریقہ لانڑے نو الٹا گناہگار شوی خبر دا اللہ دا پیغمبر دا تابعدارے دا ذکر اللہ وی وَإِن تُطِيعُوهُ تَهْتَدُوا کتاسو دا اللہ دا پیغمبر تابعداری اوکے نو تاسو تب ہدایت ملاوشی دین وے تابعداری دا نبی علیہ السلام تا ارغ عمل چاگی کی دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تابعداری نوی آغا دا اللہ پا دلبار کے قابل قبول نہ دے الٹا با انسان لسزا ملاوے گی الٹا با دے دا عذاب الہی مستحق گرزے گی خبر اٹولا تاویگی دا تابعدارے دا نبی علیہ السلام نا نو حج عمرہ دابم پا طریقہ دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بانے کے زان نا پخپل طریقہ بانے کے اللہ وی واتم الحج والعمرة للہ واتم الحج والعمرة للہ
الہ العالمین و زما بندگانو حج عمر بس صرف زما د پاره کې دانا چې خلق راتا جسے بوئیم دا خو زمونږ د پښتنو اصطلاح ده حاجی صاحب شریعت کې دا اصطلاح نشتا چرته چا بنی اوریدلی چې حاجی محمد صلی الله علیه وسلم ولی حاجی نو سا حج خو یې کړو حاجی ابو بکر رضی الله عنه حاجی عمر رضی اللہ عنہ حاجی عثمان و حاجی علی رضوان اللہ علیہم اجمعین دا نشتا ریخا نجی حج کے عمر کے نو دا پارا دا اللہ دا رضام دانا یو سڑے حج لتلو چه واپس راغے کلی کی دکاندار لراغے وی آغا زما کاتر آوالا آغا دیر خوشحال شو چیزا انشاءاللہ زڑی نرم شوے دے حج لتلے رے جوڑے بقایا را کئی نو چی کاتے کولاو کڑلے یو گورا ما دمرا پیسے ہولا گولے تا زمانم سراجی سیب ندے لیکلے ولی کچی حاجی پلان کیسے ہوگا زمونگا دا حجو ندی زمونگا دا حجو ندی سیبا نجی واتم الحج والعمرت للہ حج عمر بس صرف دا اللہ دا پارا کے اے دا عبادت دے و عبادت باپ طریقہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بانی کولیشی پا طریقہ دا نبی علیہ السلام با کولیشی اللہ رب کریم وی وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكَ بِي شَيْئًا وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ اللہ وی ما ابراہیم علیہ السلام لا دا خانہ کعبی بنیادنا اخول چی دا آباد کا دا جوڑ کا اخدا میں ورطویلی چی اللہ تشرک بی شیعہ ما سر بشرکن کے گورام دانا چې د الله کور تمرا روان وي او شرک ځان سره وړي ته د الله کور ته روانې تعالی سبق ملاويږي چې نن د دعا صادرونه سپین ځان نه تاو کړي دی او د الله د کور نه تاويږي دا تعالی دا سبق در کے چھ دقا سی بیورز سپین سادر تا نتاوی و قبر تبروانوی وہ سبق دے نند اللہ کور ترا روانی دا اللہ کور تواف کے داد دی سبق دے چھ توافو تاوی دل کی گی نو صرف دا اللہ دا کور خانہ کعبے نبکی گی دا بلچا دا مزار توافنا نشتا تالا دا سبق دے چی حجر اسود اخکلاوا دا برکتی کانے دے جنت نراغلے دے خدا نا چت بیا کلی تراشوی چی دا کانے برکتی دے او دا گٹا برکتی دا نانا برکتی کانے دقا حجر اسودو حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ حجر اسود تولار دے واللہ انی لأعلم أنك حجر لا تنفع ولا تضر ولولا رأيت رسول الله يقبلك ما قبلتك
وی قسم پا اللہ کانے ناوری دا دی خلقو تاوری وی قسم پا اللہ تیو کانے جنت نراغلے اچت کانے خود دے عرص باوجود لا تنفع ولا تضر نہ چاہتا خیر ورکولے شی نہ چاہنا نقصان لرکولے شی دانا چی دا کانے دی پیو تخکتا کنو پی بورانیش او دا کانے چی در سری نظر بدی نوئی دا کانے چی در سری ورز بدی دی رخوی دا کانے دا تنور نا روٹے غرزے پدے بانی بادشاہی ملاوی گی اندر شیر والا بطول بادشاہانوے نانا لا تنفع ولا تضر اے دا جنت کانیا تد تنور نا روٹے نشی غرزولے تا پے نشی ورانولے تا چالا خزا نشی ورکولے بچی نشی ورکولے خراب قسمت پخ قسمت بانے نشی بدلولے بیماری نشی لرکولے خراب ورز پخ ورز بانے نشی بدلولے لا تنفعو ولا تضر نبی آدھ اخکلو مولی وی ولولا رأیت رسول اللہ یقبلکی ما قبلتکی وی ما پر اخپل استرگو دا اللہ پیغمبر لیدلو چی پتا بانی شنڈی خودوی نو آغا طریقہ جوندے کوما زر اخپل پیغمبر پا طریقہ روانی نور تا کی سفیدہ نشتا تا گٹا نقصان چالا نشی ورکولے نو چی حجر اسود جنتی کانے برکتی کانے چالا خیر و نقصان نشی ورکولے نو تب یا سنگوے دا برکتی گٹا دا دا برکتی کانے تالا دا سبق دے تنند اللہ کور ترالے نو دروغ مویا رشتیا ویا عقیدی مسئلہ دا تا دا اللہ کور کی آوازو کو لبیک اللہم لبیک غلط خوب امینی ویلی کا نا غلط دے زکر دلتا لبیک بل شانتی ویلی کی التخوی لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لکا لبیک او دلتوی لبیک یا رسول اللہ توجہ لا التخوی لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لکا لبیک او دلتوی لبیک یا رسول اللہ دروغ دی ویلی بیا مزد اللہ کورتا دلتوی ہے پیغمبر تا تلبیک ویما والتوی اللہ تا تلبیک ویما زند شرک نا پاک گا اللہ تشرک بی شیئا وطہر بیتی للطائفین والعاکفین والرکع السجودا اللہ وی زما کور صفا کا زما ملمنو دا پارا وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ اللہ وی او زما خلیل ابراہیم علیہ السلام تا زما کور جوڑ کنو وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ اے زما خلیلا خلق تا دے کور تا دراتلو آواز ورکا خلق توے دے کور تراش وی اللہ چاہتا ہوئے دلتا خسوک نشتا چاہتا ہوئے ما اللہ ورطوی اذن علی البلاغ خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام
تا آوازو کا دا آواز خلقو تا رسول اللہ وی دا زما کار تا آوازو کا مخامق جبل ابی قبیس خلیل اللہ خطو دے غرطوی یا ایوہ الناس ان اللہ فرض علیکم الحج او دا اللہ بندگانو انسانانو اللہ تاسو بانے دے کور تراتلل فرض کری دی راشی دا اللہ کور تراشی دا آواز کے اللہ خیر واچولو دا آواز عالم ارواح تم لاڑو دا آواز دنیا کے خور شو دا آواز کم معشومان چی دا مور پا خیٹا کیو آغی تا مورس چا قسمت کی چی اللہ دے کور تراتلل لکلیو ناغی ویلی لبیک چی چا قسمت کی نو آغا خاموش پاتش اللہ وی وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا بھئی دا خبرہ دا قسمت دا پیسو ندا گورا تاسو خیال لے دانا چیو سڑی سر پیسی دی ما غدیر خلو کلی دل پیسو سرائلو بے کولی خو حج قسمت کے نو حج پغاڑ بانے قبر تیوڑو او دیر خلق دے غریبانان دی بے وسا محتاج دی او اللہ دا خپل کور زیارت ورت نصیب کڑے دا کار دا اللہ دے دا خو فضل دا اللہ دے مہربانی دا اللہ دا وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا اللہ عظمہ خلیل خلق تا دے کور تا دراتلو آوازو کانو یاتو کا رجالنا پیدل بدل خلق رازی والا کل ضامرین او پا ہر یو سور لے خوارو خبانے علماء دا تفسیر وی ضامر اغی اختوی چل ډیر مزل د وجه ناس تړش کمزورش خلق به مزل کوي په ورځو هفتو په میاشتو یاتوک رجالا وعلى كل ضامر یاتینا من كل فج عمیق اے دا مونږه خپنه شي دا دوه کارونه مونږ ډیر شوق سره کوو پیسیم پہ لگو غرم ډیر راغشتے یو حج او دویما قربانی دا دو کارونه مونږ ډیر شوق سره کو ولی قربانی کې خېټه را هر سړی سره د قربانی غمی او حج کې چکر دی او سعودي به وګوري او بغیر زیو د دی وغری ورسره په لازمه نوم به د حاجیانو لیست کې راشي نوم به پکې راشي قربانی واجب وا او منځ فرض منځ غم نشته او د قربانی غم شته حج عمر کی یو ځل فرض ده حج د پاره څومره منډه وهي او منځ روزانه 15 وخت فرض د دې غم نشته او بیا دا حاجیان اوه جمعات کې به په دوربینم نه ویني او چې کله ال حج عمره لاړ شي خبر یې غار سور تزم غار سور تا سکه غار سور کې غار سور د نتل ثواب دی او ناس فضیلت اشتا او غار سور یو غارو د الله پیغمبر عمر کی او ځل ورغلې دی د دشمن د یارینه ورالو درش په پکې وکړلې قران کې نمراله اذهما فی الغار اے چې د الله پیغمبر عمر کی یو ځل دی غار لتل دی داخل پر غر داسې نه غروانی بوډاګان او ځوانان سړی او خزي او چې روزانه 15 وخت ورغلې دی جمعه تداغي فکر شته مطلب دا دی موږ دین من نټاسو او دا حج یو د شریعت د مخه
ارکان دي د حج کنا د حج د پاره د شریعت قوانین دي او زمونږ د پښتنو دي حج بسوک گئی مسلمان یهودی نصرانی با ته حج نشتا کافر په حج ته گئی حج به مسلمان گئی عاقل به گئی لیونی باندې حج نشتا بالغ چې بلوغ ته رسیدلی وي دارنګه صاحب استطاعت وي وسی وي صاحب استطاعت دی وسی دی دارنګه د سره دومره پیسې شته دی چې دی پې لاړ شي او راشي او دلته ښځه او بچي چاته سوال هم نه کوي او د زنانو دپاره یو شرط دا دی چې هغې سره به محرم وي هغه څوک چې د دې ورسره نکاح نه کېږي هغه به ځان سره بوځي همداسې نشي تلی دا خو شریعت خبرې دي یو زمونږ د پښتنو فرایض دي پښتنو فرایض درته پته ده کله چې ستا اراده راشي دا واورئ پښتنو په حج کې کوم فرایض مقرر کړي دي پهله فرض ړومبی باول د خیرات فکر کې چې حج لزما چې د خیرات غم خو وکما نو یو فرض زمونږ د پښتنو څه شی دی خیرات چې د خیرات وسینی دی حج له نه ځي دویم فرض څه شی دی د ګاډي دپاره د خیر سره د سیرو غم به کوي ګاډي باندې به سیرې م لګوي او خلک به برابروي چې صاحبه د سره هلته ځي او بیا به راځي م که نه دریم څه شی دی دلته به صاحبه د کجورو دروازې به م صاحبه ورته لګو اجي صاحب راغلی دی کجورو دروازې به م ورسره لګو بل فرض څه شي دی هلته چې لاړ شي که نه نو وروره په مطاف کې به ځان له تصویر وباسي او خلکو ته به یې ښیي دعا لاس به یې موچت کړی دی بې ایمانه چې وګوره زه خو دعا کوم په صفا مروه کې به یې لاس اوچت کړی په صاحب عرفات کې نمایش دی خلکو ته ځان ښیي اوې تلی اخلاص لیو یو خبره کوم خفه کېږئ خو نه مونږ دې له لاړ شو چې الله رضا کو چې حاجي صاحب عمرې والا راشي ړومبی ګناه سره پته ده ملاوټ د حاجي صاحب او د عمرې والا ړومبی عمل څه شی دی ملاوټ پېژنئ چې راشي د زمزم اوبو کې به د کلي اوبه میلاو کړي صاحب ړومبی دوکه خو یې دا وکړله هلکه وایي دا خلکو ته نه رسي نو نه دي رسېږي که نه څه چلو شو تاله الله ویلي دي چې دا اوبه به ټولو خلکو ته رسې نو ړومبی کار یې سره میلاوټ اسانه چل دا اوبه چې دی کولر کې واچې که دا ټولې اوبه ورسره د زمزم شي نو بیا خو دا یې چل دی دا د زمزم اوبه به راولو سمندر کې به واچو دا ټول سمندر زمزم شو دا اوبه به راوړو د جومات بور کې به واچو دا ټول کلی دی چلې به د زمزم اوبه دي صاحبه خو چل مې زده کړی دی ښه خو چل مو یې زده کړی دی هلکه داسې لازمه نه ده چې ټول کلي باندې ته د زمزم اوبه وڅکي بعد د چا قسمت ودیس کې که نه خبره ختمه ده ما یو ورځ چا تپوس کوي زمزم اوبه په ولاړه څکې که په ناسته ما یې ولاړې او ناستې نه مخکې را تپوس وکړه چې دا اوبه د زمزم دي به او که نه دا خو د کلي د بمبې نه یې راغشلې او تا ته وي صاحبه دا اوریجنل اوبه دي ای دروغجنه دا زمونږ عادتونه دي صاحب خلک به ډلې ډلې را رواني الله الله صاحب الوسادة والنعلين والسواك لرسول الله صلى الله عليه وسلم ابن مسعود حج لروان دے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ حج لروان دے د ډیرو تابعینو استاذ دے دا لویا مجمع ور سر روان دا خلق تینا مخی رستو روان دی ولی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ حج لروان دے خلق دی منڈے ترلی دی چلک زی پورے لاڑو ادرے دوے قومو عنی فَإِنَّهُ ذِلَّةٌ لِلتَّابِعِ
وفتنة للمتبوع وی لرشی ما سرا منڈ موحی مال استقبالنا مکوی جلسی جلسنو کی ما سرا مزئی ولی فإنه ذلة للتابع وفتنة للمتبوع دا سوکا چی چاپ سی روان دے دا د پارا ذلت دے او اغا چاپ سی چی روان دے اغلا فتن دا اغا کبر رازی غرور رازی تکبر رازی انانیت رازی بید اللہ پیغمبر لاڑو واپس راغے نہ جلسوا نہ جلوسو ایسم نو سے اللہ وی وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ اللہ وی پلو فیدو لدا خلق حاضر شی دا اللہ کور تراغلے راشا اللہ رضا کا اللہ توجاڑا اللہ سر روغو کا اللہ تاخپلو گناہنو بانی معافیو غاڑا اے ربا گناہ گاری ما اے ربا گناہ گاری ما گردا وارے یو عام قانون دے یو سڑے دنیکی ارادو کی او غنی کی و نکڑلا نو اللہ پاک دلا پدی ارادہ باندے بدل ورکی یو سڑی دو گناہ ارادہ وکڑلا او آغا گناہ لاند کڑی او پریخوا اے کڑی ارادہ دو گناہ دا خو گناہ و نکڑلا بیام اللہ نیکی ورکی خدا خانقابی قانون جدا دے التا گناہ کول سوک چانا جیب ہوئی سوک چانا یو شیس پٹ کی سوک چانا بل شیس پٹ کی کنا دا خو پریدا گناہ کول قرآن ومن یورد فیہ بإلحاد بظلم نذقه من عذاب علیم الہ العالمین وی کچا دو گناہ ارادو کرلا زما پکور خانہ کعبہ کے نس خطرناک سزا بپسکما دو گناہ ارادو تاسو ماشاءاللہ اکثر ملگری درس تکی نہیں ان الصفا والمروة من شعائر اللہ دلتا مشہور اعتراض کافرانو تا اعتراضو کو تاسو خود بوتانو خلافی اینو صفا مروہ کی خود بوتان دی دا منڈے والے وحے جواب ان الصفا والمروة من شعائر اللہ صفا و مروہ دا شعائر اللہ دی بوتان خود بکتا سوخی دا بوتان دا چاو دا یو سڑے و داغی صاف ناموا یو خزا و داغی نائلہ ناموا اصاف دا یو قبیلی و نائلہ دا بلی قبیلی وازان قومونو دا دی دوارو یارانه شوا چی یارانه شوا مقور دا ملاقات نمیلاوی دلا نو دی دوارو قبیلی حج لرالی نو دا جنې د خپل قوم سره حج لرا روان شو او دا الګ د خپل قوم سره حج لرا روان شو په دې غرض چې زمړه حج مج مقصد نو مونږ بخپلو کې ملاقات کو یارانه به برابر خلق چې عرفات میدان تلاړل دي د شپې شپې رالل او د الله کور خانه کعبه تنن او تلو دلته بدکاری وکړه بدکاری و شلا سحر خلق گرزی الک و جنے دوارا و رک دی تالاش چرالو خانہ کعبے کو لاو کڑا
د دواړو شکلونه مسخه شوي مسخه پیژنئ په مخ کې سترګې ورکې شوې وې پوزه ورکه شوې وه غوږونه شونډې سټو د مخې پته نه لګېده او دواړه مردار پراته نو عربو داسې چلو کو چې دا عیسی فې راواغشتو دی صفا ډېری باندې خښ کو نایلې په مروه ډېری باندې خښه کړله او د دواړو په قبرونو باندې د دې بوتان جوړ کړل د دې لپاره چې هغه وخت خو آبادۍ نه وي چې تا به طواف کولو نو مخامخ به صفا او مروه ښکارېده نو چې طواف به یې کولو خلکو به چې وکتل قصه خو معلومه وه نو خلکو به د ګناه طرف ته خیال هم نه راتلو ګناه طرف ته خیال هم نه راتلو دا یو مشهور سوال دی یره جیوی دا خدا الله کور دی او دی کې خدا خزی دی نو دا به زه څنګه کومه دا یو تپوس هر سړی کوي دلته خو د ګناه اراده خو به ګناه ده خدا الله کور دی او دنیا خزی را رواني زه به څه کومه مکی صاحب نه دا تپوس شو هغه ډېر ښکلی جواب وکړو ډېر ښکلی جواب دی او دا کومه ښځه چې ده تا سره طواف کې روانه ده دا به یا تا نه مشرې یا به کشرې یا به همزولي که تا نه مشرې وایه دا مې مور ده که تا نه کشرې وایي دا مې لور ده او که ستا همزولي وایي دا مې خور ده بیا به دې غلطه اراده کې نه راځي دا نه چې صاحبه ته وایې دا خو به څه کېږي نو هغه جد ابن قیس ځان نه مه جوړوه منهم من یقول اذن لی ولا تفتنی هغه به ایمانه منافق راغی د الله پیغمبر ته وایي دا د روم جینکې ډېرې ښایسته دي او زه تا سره جهاد ته نه ځم بدکاري به رانه وشي الله وی الا فی الفتنه سقطوا الله وی دا په ذلت کې پریوته دی دا جهنم ته روان دی دا بانې کوي دا بانې کوي نو دینه با ځان ساتي الله دې مونږ او تاسو لا د خپل کور ته د تلو د حج او د عمرې دپاره توفیق نصیب کړي او الله دې د حج او عمره په خپل دربار کې بیا قبول کړي یو ملګري تپوس کړی او دا تپوس ډېر ضروري دی او ډېر اهم دی ټول ملګري پې ځان پوه کوي تپوس دا دی چې د یو دعوت د یو ډوډۍ وینا تا ته نه وي شوي د دې ډوډۍ خوراک څنګه دی تا ته چا د واده وینا نه ده کړې او ته ځې دا د واده ډوډۍ خورې دا څنګه ده دا حرامه ده څه شی ده حرامه ده علماء وی دخل سارقا وخرج لصا ډاکې واچوله ووتو مونږ کې مصیبت دا دی کور کې وینا یو تن ته وشي څو خدای دې د چا واده باران کې نه راولي بیړي مو والا غرقه کړه باران کې د خدای واده نه راولي وینا شوي یو ته یو د کوره سوځي پنځه څلور هلکه یو ته وینا شوې ده وینا یو ته شوې ده پنځه څلور ځي ټولو حرام وخوړه او چې خېټه کې حرام پراتی مونځ قبلیږي بس دا نور ستا خپله خوښه ده تا باندې دا خېټه داسې بره ده ټول عمر کور کې خورې نو په دغه ورځ مو خوره که نه خو مونږ نه بیا وروره سترګې را باندې پټي صاحبه هر سړی وایي بس واده دی نو بس هغه ګناه کړې ده واده دی وینا یو له کړې ده ور روان 200 دا ګناه ده چې چا د نبی علیه السلام ته چا دعوت ورکړی ابوبکر رضی الله عنه عمر رضی الله عنهم ورسره دوی له دعوت و لاره کې ورسره سړی ملګری شو د الله حبیب چې کله دعوت ځای ته ننوتو د هغه کور مالک ته وایي چې چا دعوت ورکړی دی وایي وروره ما له دې دعوت راکړی دی او دې دواړو له دې ورکړی ابوبکر او عمر له او دا سړی ګوره لاره کې ملګری شوی دی ستا خوښه ده که را دننه کېږي خو ته ولې اجازت وکړه که نیزي به مطلب دا دی چې تا وله دعوت نه دی ورکړی د ده روټۍ کې حق نشته د الله حبیب ورته قربان چې تاسو سره راغلی دی بس راضي دي نو تاسو سره راغلی دی بس راضي دي خبره ختمه مطلب دا دی چې چا دله دعوت نی درکړی نو بې دعوته پردۍ ډوډۍ مه خوره دا حرامه ده خپل آخرت مه خرابوه منځونو کې ځان ته تاوان مه پیدا کوه الله یې عمل توفیق نصیب کړي اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد